رنگ که په غربت یما مروت یما رنگ که په غربت یما مروت یما ننگ یما او پت یما مروت یما مه هېروه ما د خوددارۍ جامې مه هېروه ما د خوددارۍ جامې هغه شخصیت یما مروت یما زه د ګورکو که د افغان یما زه د ګورکو که د افغان یما زه مظلوم مروت یما مروت یما سلامونه نیکې هیلې او احترامات ملګرو مینه او محبتونه مې در واخلئ هیله لرم چې روغ جوړ به او د صحت جامې به مو په تن وي پروګرام دی بیا هغه ماښام زه یم ستاسو کوربه صاحب دین شوګیر څرنګه ملګرو ته پته ده چې موږ د پروګرامونو لړۍ دومه حصه ده او دا حصه مو د لکي مروت زرخیزې سیمې ګورکه د لاسه ته راوړې ده چې یو لوی تاریخ لري د موږ کوم ادب په لحاظ سره یو لوی تاریخ لري او داسې هم که موږ وګورو او دې علاقې چې موږ سره ناست دی ګران میرزا کمشاه مظلوم صاحب چې د هېڅ تعارف محتاجه نه دی زه هم خپله ترې ډېر متاثره یم او که زه دا ووایم چې ما خوښ شاعرانو چې دا نو دا به غلطه نه وي ملګرو وخت مو نه اخلم راځو د مرزا کمشاه مظلوم صاحب په خواله چې مخته پروګرام وړاندې بونجو مرزا کمشاه مظلوم صاحب تا ته خپل پروګرام چې نیکې هیلې او احترامات وایم وعلیکم السلام شوګیر جانه تا او بیا هغه ماښام د ټولو کتونکو ملګرو ته سلامونه نیکې هیلې احترامات او ډېر مننه کوم چې تاسو بیا هغه ماښام د پروګرام مشکلي ته راوړلی تاسو زه ډېره مننه کوم الله دې دغسې زلمي نور پیدا کړي چې هدف خدمت وکړي ډیره مننه مظلوم صاحب که موږ سره خو متعارف سلی ده ډېر وخت نه سره پیژنو خو داسې ملګري به وي چې تا به ګوري نوي ملګري به وي که هغو سره خپل لاندې تعارف وکړو نو ډیره مننه به شوګیر جانه ما نام خو میرزا کمشاه دی او د شاعرۍ یعنی تخلص کلمي نام مې مظلوم دی او په خټه مروت یم د ګورکو اوسېدونکی یم ډیره مننه مظلوم صاحب ادبي سفر مو څومره کړی دی شاعري مو له کوم وخت نه شروع کړې ده که لنډ رڼا راته په واچوئ نو ډیره مننه شوګیر جانه زه خو باقاعده غزل سن 2001 نه لیکم هغه نه مخکې به ما ګډ وړوند لیک کاوه چې یعنی قافیه ردیف په مونه سره پېژندل خو به هر حال د کراچیتوب ټیم خو یعنی سن 2001 نه زه غزل لیکم او په سن 2013 چې ما یوه شاعري ټولګه چاپ کړه د لیوني ارمان پوره سو او دومه کتاب مې هغه ورځې د ځوانۍ په کمپوز پروت ده انشاءالله که خیر و هغه به چاپ سي ډیره مننه مظلوم صاحب زه په خپله او د مینهوالو له طرف نه له مخکې نه د دویم کتاب په چاپ کولو مبارکي وایم مظلوم صاحب بهر تللی یو بهر مو چیرې چکر لګولی دی د ادب په دنیا چې یا دې نه علاوه ادب په دنیا چې خو په پښتونخوا چې ګرځېدلی یم او پاکستان نه علاوه بهر ملکونو ته خو تللی یم خو غربت ډېر لرې بوتلی یم او د متحده عرب امارات ته تللی یم او قطر او سعودیا ته تللی یم د یو 2-3 ملکو ته تللی یم اوس خو فلحال په کلي یو کال 4 میاشتې اوسلې چې بهر نه تللی انشاءالله بیا به ځو ابوظبي ته او داړې مې ملګري دي هغه چې په ملیشیا چې هغه وایي چې رایسه ویزه تر لږو او ابوظبي ولوایي خو روزه عیدان د تېر انشاءالله به مو بیا نیت سته ډیره مننه مظلوم صاحب نورې خبرې خو وسلې ملګري به د تاسو د غزل د شعرو په تمه نو وخت مو نه ځکه چې قیمتي وخت مازدیګر ده مازدیګر وخت هسې لنډ وي که ملګرو سره خپل خوندور شعرونه او غزل شریک کړي ډیره مننه به وي شوګیر صاحب غزل نه مخکې یو 2 شعرونه دي څو به د تیارو په ښار کې ژوند کوم څو به د تیارو په ښار کې ژوند کوم نور نه د ړندو په ښار کې ژوند کوم مننه او څنګه به د خپل علم ترسره کړم څنګه به د خپل علم ترسره کړم زه چې د خطرو په ښار کې ژوند کوم او بل شی د تراب صاحب چې دلته کې خو زه د خان نوکر یم دلته کې خو زه د خان نوکر یم څه که د شیشو په ښار کې ژوند کوم شوګیر جانه غزل به وایم
دا نه چې زه یوازې پښتونخوا کې امن غواړم دا نه چې زه یوازې پښتونخوا کې امن غواړم که غواړم نو هما ټوله دنیا کې امن غواړم مننه او زما دغه د امن چغه پورې په دنیا شه زما دغه د امن چغه پورې په دنیا شه مغرب نه تر مشرقه په هر چا کې امن غواړم ډیره مننه او شوګل جانه شعر ده چې قایل دیم قایل مې شه راځه چې سوله وکړو قایل دیم قایل مې شه راځه چې سوله وکړو په ځان کې امن غواړم او په تا کې امن غواړم ډیره مننه بل شعر ده توراب صاحب مرغان چې سره خاندي انسانان چې سره خاندي مرغان چې سره خاندي انسانان چې سره خاندي خارونه خلاصه چې په صحرا کې امن غواړم مننه او بل شعر ده چې زه وایم چې د امن سپرلای خور په کل جهان شي زه وایم چې د امن سپرلای خور په کل جهان شي کشمیر او په عراق داسې پکتیا کې امن غواړم مننه د غزل اخرانه شعر توراب صاحب په خپل خدای مې یقین دی چې په مونږ به مهربان شي په خپل خدای مې یقین دی چې په مونږ به مهربان شي مظلوم په هر ساه هر دعا کې امن غواړم په خاورو باندې خړ دی هر وګړی دی وطنه په خاورو باندې خړ دی هر وګړی دی وطنه جنگونه دی او تی ژوندون ستړی دی وطنه مننه او افسوس چې وګداران دی ډېر بې کچې غداران دي افسوس چې وګداران دی ډېر بې کچې غداران دي هر چا دلته کې خپل مقصد راوړی دی وطنه او بل شعر ده شوګیر جانه سینه دې بدامنیو کړه زخمي غلبیل غلبیل یې سینه دې بدامنیو کړه زخمي غلبیل غلبیل یې ستا هر تصویر چې ګورمه نیمګړی دی وطنه ډېره مننه او شعر د توراب صاحب توجه دې غواړم پښتون دې آزاد نه کړو ګنې ته خو یې آزاد کړې پښتون دې آزاد نه کړو ګنې ته خو یې آزاد کړې جنجال کې لا تر اوسه میرات مړی دی وطنه ډیره مننه بل شعر ده چې وطنه که زما په دې کمزوري وجود کېږي وطنه که زما په دې کمزوري وجود کېږي قربان دې شم ما ننګ در باندې کړی دی وطنه ډیره مننه او یو بل شعر ده شوګیر جانه ستا لل مې کاڼي بوټي همه ټول راته نرګس دي ستا لل مې کاڼي بوټي همه ټول راته نرګس دي خان ټول دې که ورخاړی که سرګړی دی وطنه ستا لل مې کاڼي بوټي همه ټول راته نرګس دي خان ټول دې که ورخاړی که سرګړی دی وطنه مننه شوګیر صاحب مقطع ده چې دعوا کړم ګورکې مظلوم راضي به ټیټې سترګې دعوا کړم ګورکې مظلوم راضي به ټیټې سترګې دشمن دی که په ما هر څو پیاوړی دی وطنه ما به د ستړی انتظار ستړی کړي ستړی کړي ما به د ستړی انتظار ستړی کړي ستړی کړي چې ناراضي تا به انکار ستړی کړي ستړی کړي مننه زه به د خپل زړه مندو لو پسې ستړی شمه زه به د خپل زړه مندو لو پسې ستړی شمه یار به د نورو زړونو ښکار ستړی کړي ستړی کړي زه به د خپل زړه مندو لو پسې ستړی شمه زه به د خپل زړه مندو لو پسې ستړی شمه یار به د نورو زړونو ښکار ستړی کړي ستړی کړي چې ناراضي تا به انکار ستړی کړي ستړی کړي شوګیر جانه شعر ده هغه به هم په خپل ښایست رانه مزه ونه کړي هغه به هم په خپل ښایست
رانه مزه ونه کړي ما که خپل زړه ته په ازار ستړی کړي ستړی کړي چې ناراضې ته به انکار ستړی کړي ستړی کړي شبیره شعر ده جانانه داسې به د کوم مین زړه خوښ وساتې جانانه داسې به د کوم مین زړه خوښ وساتې جانانه تا خو به سینګار ستړی کړي ستړی کړي چې ناراضې ته به انکار ستړی کړي ستړی کړي شوګیره شعر ده هغه به هم زما د مینې هجر ونه زغمي هغه به هم زما د مینې هجر ونه زغمي ما که د لاس ګوتو په شمار ستړی کړي ستړی کړي هغه به هم زما د مینې هجر ونه زغمي هغه به هم زما د مینې هجر ونه زغمي ما که د لاس ګوتو په شمار ستړی کړي ستړی کړي چې ناراضې ته به انکار ستړی کړي ستړی کړي شوګیر جانه مقطع ده چا چې مظلوم په خپل ژوندون ستړی ستومانه کړمه چا چې مظلوم په خپل ژوندون ستړی ستومانه کړمه خدای خو دې هغه جفاکار ستړی کړي ستړی کړي چې ناراضې ته به انکار ستړی کړي ستړی کړي